صحیح بخاری شرح په سلسله کې دا مبارکه دوره او د زمو باغی کې شپږم درس دی. مسله د وحی بیان ده، باب کیف کان بدء الوحی الی رسول الله صلی الله علیه وسلم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وحی څنګه شروع شو؟ باغی کې حدیث د عائشه رضی الله عنها پیغمبر ته وحی څنګه راتله؟ اقسام بین شی او سلور. بیا اول پیر وحی څنګه شروع شو؟ په غار حرا کې. او بیا وحی بند شو، دغې نه بعد بیا جبریل علیه السلام راغی، دغې تذکرم شوې وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې به کله وحی راله، نو هغه به هم د جبریل علیه السلام سره د قرت یو ځای کوله، دغې نه منع کو. بیا دا مسله بیان شوې وه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به جبریل سره قرآن هر کال در رمضان په میاشت کې اړو، او په آخري کال یې ورسره دوه پیرې اړوله. په دې باب کې آخرنی حدیث دی، اوږد حدیث دی. موږ دا خبره ذکر کړې وه چې د باب مقصد دی د وحي ابتدا څنګه شوې وه، او د وحي اقسام څه دي، او چا باندې چې وحي شوي ده په ده کې کوم صفات پکاري. نو هغه بعض صفات خو په حدیث د عائشه رضی الله عنها کې ذکر شو چې کله ورته خدیجې ووي کیدی نشي چې الله ته وشرموي، بیا د هغې نه به دا ښه صفات ذکر شي. په دې حدیث کې هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفات بیان شوي دي. او ډېر ناشنا حدیث دی، فایده مند اوږد حدیث دی. په دې کې دا دي چې عبید الله ابن عبدالله ابن عتبه بن مسعود وایي چې ان عبدالله ابن عباس رضي الله عنهما أخبره عبد الله بن عباس تويلو أن أبا سفيان بن حرب أخبره. أبو سفيان دا خبر كليو، أبو سفيان صخر بن حرب دي باغ وخكي لمسلمان شوي نو كلتي دا واقع را في خشي ودسر بيورست دا واقع بيانك را. ابو سفیان رضی الله عنه صحابی دی، او د لور په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې واده ده، او د معاویه رضی الله عنه پلار دی. ابو سفیان رضی الله عنه اکثر جنگونو کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مقابلی ته ولاړو، خو په هغه وخت کې لاغه مسلمان شوی نه و، او د دې اسلام نشنا فائده ده چې یو انسان کافری جهنمی د زناورو نه بدتری، خو چې کله کلمه ووي او اسلام کې ننوځي الله ته یو غټ انسان جوړ کړي. دا اوس ابو سفیان په ولګه کافر دی، مشرک ته د پیغمبر مقابلو ته به ولاړ، خو چې کله مسلمان شو، صحابي شو، جنتی شو، الله چې راضي دی او د الله نه راضي دی. او په ده باندې اعتراضات کول د ده په زوی باندې د دغې انسان کار دی چې په زړه کې خباست پروت وي، او په زړه کې بغض او دشمني پرته د صحابه کرامو سره رضوان الله علیهم اجمعین. صحابه کرامو دا مسله انشاءالله د صحیح بخاری په آخره کې، د کتاب په آخره کې به دا مسله راځي. أبو سفيان وي أن هرقل أرسل إليه في ركب من قريش، وي هرقل وما بس يكسر وليه، أو هرقل جلينو دا دروم باچاو، أو دا ينم دا هرقل أو لقب دا قيصرو. نو څوک چې په هغه وخت کې په روم باندې مشر پاتې شوی دی هغه ته به قیصر وي، او په فارس باندې چې به مشر وته به څه وي؟ کسرا. او په حبشه باندې چې به باچا وه هغه ته به نجاشي وي، او په ترکو باندې چې به باچایي کول نو هغه ته به خاقان وي، او په قبطیانو باندې چې به باچایي کول هغه ته به فرعون وي، په مصر باندې چې ومشر هغه ته به عزیز وي،
او په یمن باندې چې مشرون هغه ته به تبع وي. نو دا قیصر چې دی هرقل دی د روم مشرو او باچاو او په هغه وخت کې دا دوه غټ ملکونو او طاقتونو یو روم او بل فارس. خو فارس چې د مجوسیانو او رومیان چې دی نو دا اهل کتاب و بیا دا نصرانیانو نو دوی نږدې و په نسبت د هغوی مسلمانانو ته. هرقل به ده پسې څه کسان ولیږل فی رکب من قریش د سره بعض کسان د قریشو یو قافله وه وکانو تجارا یا وکانو تجارا بالشام او دوی تجارت دپاره شام ته تللي وو او شام دغه مشهور علاقه او ملک چې هغه ارض الانبیاء دی د پیغمبرانو ځمکه ده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې دوه پیری شام ته تللی دی. چاته ید دي کله تللی شام ته؟ یو د خدیجه رضی الله عنها طرف نه چې کله تجارت دپاره تللی دویم د خپل تره سره تللی وو. نو دوی تللي وو تجارت دپاره شام ته او د قریشو دا تجارتونه دا قافلې معروفې وي رحلة الشتاء والصيف یو چکر به دوی په اوړي کې لګو تجارت دپاره یو به په ژمي کې په اوړي کې به شام ته تلو او په ژمي کې به یمن ته تلو. نو دوی چې موږ په شام کې وو فی المدة التي كان رسول الله صلی الله علیه وسلم ماد فيها ابا سفیان و کفار قریش خدا اغه مدته وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مؤقت عهد کړو صلح کړو د حدیبیه غ صلح چې شی و چې جنگ به بنی بیا قریش غ صلح ما تکړو دي تفصیل به مرزي. نو دا واقع چې کله را پیښېدل دا اغه وخت چې د قریشو مشرکانو او د مسلمانانو په منځ کې څه شوي ده صلح شوي ده معاهده شوي ده چې جنگ به بنی نورم پغی کې شروط یو بګی دا فأتوه وهم بإيليا ندوي رالو ودوي بسي وهم بإيليا دوي بإيليا كيو أو دا إيليا أنا مطلب دا لا كور أو مراد البيت المقدس تدلتا نو بدغة تيم كي جلي دا هرقل ديم با بيت المقدس كيو دا وجب ذكر كيجي جي کل الله سبحانه وتعالى دل غربه ورکړه په فارس باندې رومیان غالب شو بچا باندې په فارسیانو باندې په مجوسیانو باندې مدلله شکر ده د کولو لپاره به بیت المقدس ته ډیر تراتو. فدعاهم فی مجلسه نو دی هرقل دوی راوغتو خپل خاص مجلس ته وحوله عظماء الروم او ګیر چاپیره چې د روم مشران ناسو وزیران درباریان لطول ناس. ثم دعاهم ودعا بترجمانه نو دوی روختو او خپل ترجمانیم روختو. ترجمانی سر پر روختو چی دا ترجمو تا کئی دا غوی پا جب نبوی کی. فقال نو دیو تووی ایوکم اقرب نسبا بهذا الرجل الذي يزعم انه نبی پتاسو که کم یو سڑے دغه انسان ته ډیر نږدې دی په نسب کې چې هغه دا دعوه کړې ده چې زه پیغمبر یم. فقال ابو سفیان ابو سفیان وی فقلت انا اقربهم به نسبا زه په نسب کې هغه ته ډیر نږدې یم. په قریش کې او په نیکونو کې دوی خپلو. فقال ادنوه مني وی دې ما ته نږدې کوي وقربوا اصحابه ده ملګری وسره مراولي ابو سفيان سره چې کوم ملګری ده مراولي. فجعلوهم عند ظهره او ده ملګری ده ابو سفيان نشاته کینوي یعنی کله چې دوی زما مجلس ته راشي نو ابو سفيان دې را مخ کی شي او ملګری دې شاته کینی. حکمت دې کې دا دی چې شاته دې کینی غدا
کچرته د ابو سفیان دروغ وای او دا هرقل تی تپوسو کی چې د خو دروغ نه وای کنه نو کده دروغ ویلی دی نو هغه به ویلی شي چې او دا دروغ ویلی نه که مخامخ وته کینی او ورته ګوري نو بیا به تیریږي او حیا به کوي نو بیا نشي ویلی چې او دې دروغ وای نو ځکه چې دا ملګري کوم ځای کینول د شاته کینول ثم قال لترجمانه بیا دې خپل ترجمان ته ووي قل لهم اني سائل عن هذا الرجل فان كذبني فكذبوه دوی ته دا ووایه چې زه به د دې سړي نه تپوسونه کوم نو که دروغ ووایي نو دروغجن ورته ووایي قال فوالله لولا الحياء من ان ياثروا علي كذبا لكذبت عنه ابو سفيان وي وي په الله مې دې قسمي که چېرته د حیا نه وی په ما کې او د دې خبرې یره نه وی چې دوی به بیا زما نه دروغ نقل کوي او زه به وشرمیږم نو ما به دروغ جوړ کړی وی د پیغمبر په باره کې خو حیا منه کړمه ګوره ابو سفیان د شرک په حالات کې څه شي منه کو حیا د دومره اوچت صفت او ځکه حدیث کې راځي چې اذا لم تستحي فاصنع ما شئت چې حیا د بکینې نو بیا ته هر څه کولی شي او چې حیا د بکی که کافر ومې خو دا حیا یې د ډېرو غلطو کارونو نه منع کوي ابو سفیان وایي ما له حیا راتله او دا خلک به زمانه بیا دا دروغ نقل کوي او زه به هم دروغجن ثابت شم وبه شرمیږم یعنې ما به دروغ ویلی وی خو مې نه وي ثم كان اول ما سالني عنه اولني سؤال زمان داوكو د پیغمبر صلى الله عليه وسلم بماركي ان قال كيف نسبه فيكم وما ورتوي چې د انسان نسب په تاسو کې څنګه دی قومي څنګه دی وي موږ ورتوي چې وي ما ورتوي چې هو فينا ذو نسب اخو ډير اوچت خاندان کې دی او ډير اوچت نسب دی ضرور قال بيوي فهل قال هذا القول منكم احد قط قبله دي چې دا کوم خبره کوي چې زه پیغمبري ما نو اي دا خبري پتا شو کې چې مخ کې کړي وي قلت لا موت جنا دا خول نه کست چې دا خبري شروع کړي قال نو هرقل وي فهل كان من ابائه من ملك نو دې په پلار نيكونو کې څوک بچا وو قلت لا موت جنا بچاين خو بکینو قال بيوي فأشراف الناس يتبعونه أم ضعفاؤهم كم زوري خلق مرگرتي مرگرتيا ديركي كنا زورور أو مخوريز خلق مرگرتيا ديركي فقلت بل ضعفاؤهم موتينا بل كي كم زوري مرگرتيا ديركي أكثر ملگري داغي كم زوري دي غريبانان دي فقيران دي قال أيزيدون أم ينقصون هرقل تپوسو کې چې دا ملګری د دې ډیریږي ورسته ورځ کنه کمی قلت بل يزيدون موت جناخ ډیریږي قال نو غوي فهل يرتد احد منهم سخطه لدينه بعد ان يدخل فيه نو آیا په دوی کې چې تاسو مرتد شوی دی د خپل دین نه چې دې په کې داخلي شي او د دین وته بد ښکار شي نو د دین چې ته پرې خو درې سوق به کې سشتي قلت لا موت جناخ اسلام ته چې څوک نه نوته دي نو موږ څوک نه دي چې بیا ته وته قال نبيوي فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل ان يقول ما قال خا د دې خبرونه مخکې د چې دا خبري شروع کړي چې زه پیغمبر یم د دین مخکې د چې ته دروغ ویلي دي او آیته سو په د باندې چې ته دروغ او تهمت لګولې دي وي موت یې جلا نه نه د دروغ ویلي دي مخکې او نه په دروغ باندې مشهور قال نبيوي فهل يغدر غدر خيانتك وكنا قلت لا ما وتيجنا ونحن منه في مدة لا ندري ما هو فاعل فيها وما وتيجي ونحن منه في مدة من قوسم دا غسر صلها كرير لا ندري ما هو فاعل فيها وس من تدب تنيش تجدب دا صلها بورا كي أو كنا ما تيبه خدلت وصنا شنا خبرة ما كنت سؤالو شو غدر وخيانتك وكنا دولة سجواب وركو وينكين بیا به منځ کې دې خبرې څه مطلب دي چې موږ ورسره وصول هکړی ده او پته نشتي نو چې ته ووایي چې غدر نه کوي نو دلته بیا څنګه وایي چې پته نشتي نو په خپله وایي وی قال
ولم يمكنني كلمة أدخل فيها شيئا غير هذه الكلمة. أو نوري صدروغ ما بقيني شو يلي يعني خبر تولي واضحة ودسر ملقريم خد دا تكلم بكاسي يسي ورنني ويستوتي شكياني كم دا بكاسي رزان نووي يقول بخبله وي دا بكاسي ورنني ويست ودتب بطلي جي غدر أو خيانتها نكي أو غدر أو خيانت الشمال بيادة مشركان ودى طرفنا وبدي صلحيكي خا. قال فهل قاتلتموه هرقل ويتاسو جتا دا غوي سر جنگونا كده ديو كنا دا دي پیغمبر سرم جنگ كده كنا ويموتو يجي نعم نراتو يجي فكيف كان قتالكم إياه نو جنگ سن دي استاسو بمنسكي ويموتو يجي الحرب بيننا وبينه سجال زمانگو دا غب دا غوي بمنسكي دا جنگ مثال دا بوكي دي ينالو منا وننالو منه كلب منغا زورو ورشو كلب منغا زورو ورشو. قال ماذا يأمركم هرقل وتوين وغتاس وتويس. قلت ما ورتويج غوي اعبدوا الله وحده بندقي بيوازن اللاكوي ولا تشركوا به شيئا وبيغمبر تويلي جل الله سر بس الشيء نشركوي واتركوا ما يقول آباؤكم او دبلار نكدا قسي بريدي كرسي وتويلي د پلار نکدا قصه او خبري فري دي د فائده ده ساتي زمون ډیر خلکو ته چې حق بیان کړي زمون پلار نکا پلار نک چې کنه په غلطي نو دغه خبره به فري دي دزکي ابو سفيان وي وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ له دعوت را کړل چې د پلار نکدا خبري فري دي چې هغه به د بوتانو بندگی کوله او هغه به دا کوله هغه به دغه کول چې کنه دغه کار د شریعت خلاف نو بیا هغه به خطا او و دیسی تینکی و دا پلار نیکه خبر نمان لیکی و نبدا غوی تابیداری کی و یأمرنا بالصلاة او دا منزح حکم را تکی و الصدق و دارت وی چی رشتی وی والعفاف او دا عفت امر را تکی چی خپل عورتون و نظرون دا غلط کار نساتی و الصلاة او دا دعوت را کی چی دا خپلوان و سر خپلوانی ساتی دا سوالو نیتی وکلو سو سوال لی وسو بیت از شماره وای نسب سنگو شماره وای اوس دا خبر مخ کی چا کړی دا وکنه پاپولر نکونو کی بچاو کنو ملګری کمزوری دی که زور ور دی ډیریږي که کمیږي سوک تی مرتد شوی دی وکنه مخ کی چا درو ویلی دی وکنه غدر کی وکنه ستاسو په منځ کې جنگ شوی دی وکنه اجنگ چی شوی دی نو هغه څنګه دی او تاسو ته وایس یولس سوالونه یې کړي بیا یې ووی فقال للترجمان نو دې خپل ترجمان ته یې ووی قل له هرقل خپل ترجمان ته ووی چې د ابو سفیان ته ووایه سألتک عن نسبه ما تانه تبوسکو د دې پیغمبر د نسب په باره کې فذكرت انه فيكم ذو نسب نتارة وجد نسب نخز ورور انسان دي فكذلك الرسل تبعث في نسب قومها ندقشن اللذا بغمبران رليقي دا غدا قوم بوچت نسب كي هرق الذي خبر تصديقك ويهو بغمبران چرازين اغم دقشن رازي قلت فايدا ولي بغمبران بوچت نسب كي رازي جواب چكلا داعی چې دعوت ورکید الله طرف ته د مخاوریزی نو دغه خبره اثر کوي دوی مې چې کله قوم او نسب زوروري نو دغه قوم د سر ودریږي او تپوسی کوي او مخامخ خلکوم د قوم د یری د لاس د دغه غنی شي کوله او درې په خپل د داعی زوروري او دا مسئله په علماو کې د بمولیانو کې په دعاتو کې چې کوم عالم د نسب نه زوروري او قومي مضبوطي نو دې زړوري د حق بیانوي او د چا د ملامتیا نه نه یېږي چې څوک به مې ملامته کړي او چې کوم مولی صاحب او عالم د نسب او د قوم نه کمزوري نو ده حق بیانولو کی هم بیا کمزورتیا کئی یری گیم دخل کنن
او ده خبر طبيعي ده چې د دې قوم او نسب په انسان باندې اثراتي چې کوم سره د قوم نه درونی او عزت مني نو د دې صفات هم ډیر اوچتي خدا غالبا زویم یعنی کلی قاعده به تینه جوړو چې همیشه دي سي کله په عزتمند قوم کې یو سپک انسان پیدا شي خو اکثر دي سي چې عزتمند قوم کې چې څوک کې نو دا سړی درونی او چې څوک په سپک قوم کې نو اکثر دې سپکی او په کمزوري قوم کې چې نو اکثر کمزوري او نادرن دي سي کېږي چې دې په کمزوري قوم او نسب کې او دې درونی او زړوري او یری راچانه مزک الله سبحانه وتعالى پیغمبرانو په اوچتو قومونو کې او نسبونو کې راليږي په قومونو کې غره قوم چې دا کم یو دي قریش ته الله سبحانه وتعالى په قریشو کې بیا په اوچت نسب کې پیدا کړي به وته وي وسألتك هل قال احد منكم هذا القول تاسره می تاسو کې چې لدنه مخکې چا دا خبرې کړې دي نو تاره ته وی چې الله نه دې کړې فقلت لو كان احد قال هذا القول قبله لقلت رجل ياتسي بقول قيل قبله کچرتا ددنه مخکې چا دا خبرې کړې وي نو ما به تاسو ته دا ویلې وي چې دا یو سړی دی هغه پلانی په لار روان دی چې هغه دا خبرې کړې دي دغه پیښې کوي وسألتك هل كان من آبائه من ملك تاسو نه مې تپوسو کو چې په پلار نیکه کې څوک باچا خو نو تاسو راته وی چې نه نو فلو كان من آبائه من ملك کچرته په پلار نیکونو کې باچایان وې نو ما به ویلې وي چې رجل يطلب ملك ابيه دا یو سړی دی دا خبرې د دې لپاره شروع کړې دي چې د پلار نیکه هغه باچایي را واپس کوي وسألتك هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال ما دنا تبوسك چې د مخ کې دروغ ویلې دي او تاسو چې ته بدروغ لیدلې دي او یم د دروغ تهمت په لګولې تاسو را توي چې نه نو وي ورته ورته ډیره خوري خبره وکړه فقد اعرف انه لم يكن ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله نچیو سړی خلکو ته دروغ نه وي او په خلکو دروغ نه جوړی نو په الله باندې بسن دروغ جوړ کی وسألتك او دا تپوس می دنوکو چې اشراف الناس اتبعوه ام ضعفاؤهم ملګری زورور دي طاقتور قومونو کې دي کنه کمزوري خلک ته نو تاسو راته وی چې کمزوري دي وهم اتباع الرسل او هم دقه شانی چې د پیغمبرانو اکثر ملګری چې هغه کمزوري نوح علیہ السلام چې کله دعوت کو نقوم وتسوي واتبعك الارذلون نوح وی تم خبرې کې تاسو رو ټول رزیل خلک مرګري شي وي کمزوري خلک دلته یو فائدہ زما چې کله درس لازم زما نن به درس روان یم او ډیر خبرې وبکې نه کوو را بس خبرې سره ودرې دلته یو فائدہ غدا ولي کمزوري حق زر قبلي او زورور زر حق نه قبلې جواب کمزوري ته د حق قبل اول او د دې په منځ کې څه دیوال نه او چې کم زوروري او نسب ولي او قوم ولي یا مشر یا سردار یا مولای یا منصبي یا مالداري نو دیوالي چې اوس یو علمي او مشر او مشهور شوی په خلکو کې نو د دې لپاره حق قبل اول په دې ګران دي چې د دې د شهرت به ختمیږي او چې بچا دې زورور دې نو د روب او دبدبه به ختمیږي نو ځکه اکثر چې دې کمزوري خلک حق زر قبلي او د ملداران او غټان خلک دوی حق یا نه قبلي او یا چې قبلي نو وخت به کې اخلي لازم نه ده چې ټول دي سي بلکه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تور پس سلو کې اولنې سره چې اسلام قبول کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل وی حدیث کې وی چاله چې ما د اسلام دعوت ور کړې ده نو واپس ما سره خبرې کړې دي یعنی ته پوښتنه کړې ده ولې او څنګه سوی د دې یو انسان نه چې مولا څنګه دعوت ورکونو بغیر د څه خبرې نه د اسلام قبول کړي
خدای په اوچتو خلکو کې او په زورورو کې. وسالتک ایزیدونا من قصون، ما دنه تپوسو کې چې دوی ډیریږي که کمیږي، نو تا راته ووایي چې ډیریږي. وکذلک امر الایمان حتى یتم، او دقه شان ایمان یي چې دا ډیریږي کمیږي نه تر دې چې الله یې خور کړي. د ایمان د مسله داسې ده چې مؤمنان ډیریږي کمیږي نه. وسألتک ان یرتد احد سختة لدینه بعد ان یدخل فیه، تپوس مې درنه وکړو چې څوک مرتد شوی خو نه دی. تا راته ووایي چې نه. وکذلک الایمان حین تخالط بشاشته القلوب، او ایمان دقه شانی چې کله د ایمان دا پراخي او د ایمان دا خون د زړه په دې غوښو کې واغېږلی شي، نو دا کیدی نه شي چې بیا دې یو سړی واپس واوړي. وسألتك هل يغدر، تبوس مدنوك چې غدر کوي. تا راته ووایي چې نه. نو وكذلك الرسل لا تغدر، نو دغه شان پیغمبران چې هغوی غدر نه کوي. وسألتك بما يأمركم، ما راته ووایي چې څه امر درته کوي. نو تا راته ووایي چې موږ ته امر کوي چې ان تعبدوا الله، بندګي د الله وکړئ. ولا تشركوا به شيئا، او د الله سره به څه شی نه شریک کوئ. وينهاكم عن عبادة الأوثان، او تاسو منه کوي د بوتانو د بندګۍ نه. ویأمرکم بالصلاة والصدق والعفاف، او د موز امر درته کوي، او د رښتیا ویلو امر درته کوي، او د عفت خبر درته کوي. فإن كان ما تقول حقا، دې ته غوږ کېږي که چېرته تا چې له کومې خبرې وکړې دا حق او رښتیا وي. فسيملك موضع قدمي هاتين، نو دا به کوم ځای چې زما دا دوه خپې ولاړې دي دا ځای به هم د هغه په بچۍ کې راځي. دا په کوم ځای چې زه ولاړ یم دا به الله دق انسان په بادشاهي کې راولي. وقد كنت اعلم انه خارج، او ما سره علم و چې دا سړی راوتی دی او یا راوتو والا دی. دوی سره نصرانی و، تورات ورسره و، انجیل ورسره و، علم ورسره د هغې و، هغه نښې زده کړې. ولم اكن اظن انه منكم، خدا گمان منو چې په تاسو کې بروزي. فلو اني اعلم اني اخلص اليه، نو که چېرته ما ته پته وي چې زه ده ته رسېدی شم. لتجشمت لقاءه، نو وي زه به د ده سره د ملاوېدو دپاره ښه پوره کوشش کوم. ولو كنت عنده، كتبت زر دب اخواك وي لغسلت عن قدميه ما بولخ بي انزلي. ده كافر دي قولي ها وي كتبت زر دب اخواك وي ما بلغا خبي او قدمون انزلي وي. ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بعث به دحية الى عظيم بصرى، پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو خط لګلو د دحیۃ الکلبی په لاس باندې چې د صحابیو د بصرا علاقې مشر ته لګلو. فدفعه الى هرقل، نو د بصرا دی مشر د کتاب او د خط راوړو چاله هرقل چې والا د خط دی کې تاته خبرې لیکلي دي. فقرأه، نو د خط ولوست. فإذا فيه، نو باغې کې دا خبرې وي. د دین دا ثابت شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به مشرانو ته خطونه لیکل د دعوت لپاره. نو بیا د صحابه کرامو چې یا رسول الله کوم خط ولیکو ستاسو طرف نه ویلي ګونو دوی داخله خط هغه وخت پورې نه مني چې سو پورې باغی باندې مهر نه. نو بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پاره یو مهر جوړ شو او باغی کې لیکلی شي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو کله چې به خط ولیکو نو بیا به په آخره کې هغه مهر ولا راواچو. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې تیر شو چې به خپل هغه امي انپړو، نو دا خطونه به له صحابه کرامو لیکل. او بیا صحابه کرامو دا جذبه وه چې هغوی دا ژبې زده کړې وي پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورته ویلو. نو د رومیانو ژبه، د فارس والو ژبه، حبشې والو دا ټولې زده کړې. نو چاته چې به کومه ژبه زده وه او په هغې کې به خط راغی، نو هغه به بیا پیغمبر ته ترجمه کو. او دا فایده ساتي چې د رومیانو ته رومیان په دې ویله کېږي چې دوی اولاد د روم ابن عیسو دی،
دوی د نیکنو په نیکونو کې راځي مشر نیکه دغه نوم دی روم. نو ځکه دوی ته ویلی کېږي څه رومیان. نن سبا چې د انګریزانو دا ملکونه څومره دي دا پوخه ټول د روم سره راتلو او د شام د علاقې دم دوی سره وي بیت المقدس ته د فتح کېدو نه مخکې کتاب یې راوړو په هغې کې و بسم الله الرحمن الرحیم. دلته فایده چې څه لیکي کتاب لیکي خط لیکي نو ابتدا به د څه نه کې بسم الله نه من محمد عبد الله ورسوله. واذا خدت محمد صلى الله عليه وسلم تربنا تدا لا بند دي ولا غير رسول لي عجزي للبيغمبر صلى الله عليه وسلم بند ويدا الله اغا مقام بيانكو كم تقول الله وركر دي كديري موچت كي خدي بند دا الله دي الهي رقل عظيم الروم دا خط هرقل تدي تدا دا روم مشر دي ملک الروم و تولوی در روم باچا زکر چی ند پکار چی مسلمانان دیی و پیو ملک مانی دی کافر باچایی. نو زکر اگر که غالت باچا دیخو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تعظیم الروم و در روم مشر سلام علی من اتبع الهدى سلامتی دی پا آغا چا بندی چی لہدایت تا بیداری کئی. اما بعد دلته دا مسله ثابته شو چې دا اما بعد ګوره پیغمبر نه ټکی ثابت او فایده د دې اما بعد څه ده؟ هغه دا ده چې کله انسان خطبه تقریر کتاب لیکي نو په اوله کې په الله باندې حمدونه او ثناګانې او دا او کتاب یې څه باره کې لیکلی دی دا خبره وکړي تقریر څه باره کې کوي مقدمه کې دي بیا وایي اما بعد نوس را زوخ پلی موضوع ده. نو مطلب مقدمه او اصل موضوع پا منز که چه فرق راولی اغا کم تکه ده اما بعد فا اینی ادعوک بی دعایت الاسلام دعوت لدرکوم ده اسلام اسلم تسلم اسلام قبول که پا سلامتی ها که بایی یؤتی که الله اجرک مرتین اللہ بدل دو پیری اجر درکی. حدیث کی دا خبر راغلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسو کسان ذکر کری جا اللہ علیہ دعا اجر بور کئی اور سورة الحدید کم دی خبری تا اشارہ دا اللہ علیہ دعا اجر چی بور کئی باو کی یو آغا دے چی آغا دے عیسیٰ علیہ السلام پا دین باندی نصرانی او بیاد دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری ممکن اللہ علیہ دعا اجر بور کئی ولی ذکر چی پا زور حق دین باندی او بیا آغا بل حق دین تر وولی دا اللہ ولد دوان واجر ورکی فا انت والیتنو کچتا مختیوالو دی اسلامنا فا ان علیک اثم الاریسیین. نو بتابنی ببیا گناہ گرد اریسیین ہوئی اریسیین جمع دا یریسی دا یا جمع دا یریس دا بتابنی بگناہ دا اریسیین ہوئی اریسیین دا پاسل کی دا یریس یا یریسی دا زمدار تا ہوئی او دلتی تی مراد کشنان دی وی کچرت تا خبر او نمنلا نو تخو گنانگاری یہی اللہ بدن تپوسکی خود دی کشنان و بمن اللہ تان تپوسکی دلتی دا فائدہ چی دا باچایانو و مشرانو نبا اللہ دا کشنانو تپوسکی دا یو امانت ان الله يأمركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها اللوي امانتنا وركي اخلق لجي خواندان او لائق دي دي ومشر باغ سري جغ لائق دي دي منصب بيو تدا ايت لكلو جغ بصورة العمران كده صدور شبيت نمبر ايت اللوي يا اهل الكتاب اي اهل الكتاب تعالوا رازي الى كلمة يوي خبرتا سواء بيننا وبينكم دا برابر دا بمنك استاسو كي يعني استاسو پا دين كم دا دا زمن پا دين كم دا اغدا دا اللا نعبود إلا الله چي بندگي بنكو مگر دا يو الله ولا نشرك به شيئا او دا الله سر بس شيء نشركو دا دا وي پا دين كم دي زمن پا دين كم دي ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله
او باز بده بازونه معبودان نجوري اذا لا نالاوا فان تولوا نكثرت دي اهل كتاب ومخوالوا فقولوا اشهدوا بان مسلمون نتاسور توي چي گواو سي گوري منگ مسلمانان من پدغ خبر مضبوط ولاري خطا سوتي ولي دي د ايت وته پیغمبر صلى الله عليه وسلم بس کي کنه پدي خط کي د دين يو دا فائدہ مروزي بعض علماء ذکر کي چي يو انسان بيودسي نو دا قرآن تلاوت كوليش دليل بقى من دي دليل يو دليل بداري چنا هو كافر ده هو كافر سده فليت ته بيودسي ده او دتا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا آيات لگل ده قال ابو سفيان نوس ابو سفيان بيا خبر لراغ خود دا هر سچوش ابو سفيان ولا لگوره لگا اول دا غنه تا بوسنوش بیا خط راغه او خط چی اویلی شون ابو سفیان التا ولارده ابو سفیان وز بیا خبر شونو کی وی فلما قال ما قال خبر چی ختم شو وفرغ من قراءة الكتاب او دیده خط الوسطل نمو فارغ شو كثر عنده الصخب وارتفعت الاصوات ندخل کو وازنو چد شو او چگی چغاری جولی شو چگی چغاری دسد لیسا جولی شو لأن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلی خط تناس چلیسن خبری لکلی دیو درباریان و مشاران ناس انو پا دد پا دی زی کی پا دی مجلس کی چغی چغاری اوازونو چد شو و اخرجنا نو منگیمو اسنو چیزی وسو زیزا فقلتو لی اصحابی حین اخرجنا نو مخپلو ملگرو تدوی کل چلووتو داغا هرقل دا مجلسنا لقد أمر أمر ابن أبي كبشة يروي أبو كبشة زوي ده خبره خلية تيز روانة أو دلت مراد دا ابن أبي كبشة نسوك ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ته إشارة كي سوال ده ده زوي ده أبو كبشة وتولي وي وده غير دير جوابات يو ده ده چه ده يو سلو پا خزاعة قبيلة كي ابو کبشه باندې مشهور او د بدستورو بندگی کوله یعنی دری مشرکانو سره په بوتانو باندې نور ازي د بدستورو بندگی کول نو د غزان له دینو نو دوی په پیغمبر تم د ابو کبشه زوی وي د ځان له دین راولې او دیم جواب دی دی چې نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مور د طرف نه دی یو نیکه نوم چې دی ابو کبشه دی نو ځکه ورته دوی ابن ابي کبشه وی او چا دا جواب هم کړی دی چې حلیمه حلیمه څوک ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم له چپۍ ورکړي د رضاعت مور وه د دې د پلار تره د حلیمې د پلار د تره نوم ابو کبشه و او دوی به نسبت هلته کوي هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیس کړي او دا به د دې دپاره وي چې د پیغمبر تحقیر به یې کو کوم چې د هغه درون نسب او درون نوم دی هغه به یې نه یادو یاره وایي د ابو کبشه د زوی خبره ډېره تیزه روانه ده ولې وانه یخافه ملک بني الاصفر د زیړو د زامنو بچایان تیم ګوره یریږي بنی زامنو ته وایي او اصفر زیړ ته وایي نو وایي د زیړو د زامنو بچایان تیم یریږي وایي دلته دې مراد بچایان د هرقل دی ګوره وایي هغه هم دا خبرې کوي سوال دا دی چې دوی ته ولې د زیړو زامن ویلی کیږي رومیانو ته په هغه ټیم کې بنو الاصفر وایي دا مشهور و په دې باندې نو د دې دوه جواب واوري یو جواب داره چې د دوی په مشرانو کې اصل کې د رومیان تک سپین سره سپین خلک وو خو د دوی په مشرانو کې یو مشر د یو جنۍ سره واده کړی چې هغه د حبشې و او د حبشې خلک څنګه توري تک تور نو کله چې دی سپین رنگ والا د تور رنگ ښځې سره واده وکړو نو بچي غنم رنگی پیدا شو چینه پلار ته تلی وو نه مور ته تلی وو زیړ رنگی لکه زیړ رنگ ته مایل نه یز دیو
نزکه بدوی تداوی لکی جو دویم جواب دا شوی ده چی نا دا دوی پا نیکونو کی یو سڑه و دا غنونو الاسفر ابن الروم دا دی روم زوی و مانچی وز مخی تذکره و کنه دا روم یو زوی و اسفر نومی و نزکه بدا نسبت که دو والله اعلم و سب سفیان مخی خبره که چی فما زلتو موقیناً انهو سیظهر اوی زمان گره دا گمانو خا دامی یقینو بزرکی چی دا سره با اللہ رخ کاره کهی او در با اللہ دیوی زتو نور کهی از گره دا خبره دا بزرکی و خوی اسلامی نقبلو حتی ادخل الله علیه الاسلام تردی چی اللہ زب اسلام کی ننویستم او مال توفیق راکو پا اسلام کی ننویتو وكان ابن الناظور او دنازور زوي بازو نسخو كرازي وكان ابن الناطور او زوي دناطور طوانا سيد دنازور او ناطور صاحب ايليا دي مشرو پا ايليا باندي لك سات مخي موي ايليا كم زي تاوي بيت المقدس تا يعني دي سردارو دا بيت المقدس و هرقل او ملگرهم و ده هرقل سقوفاً على نصار الشام ده سردارو ده شام ده نصرانيانو يعني ما شرسنو يحدث اغدا خبرك ولا ان هرقل حين قدم ايليا كلتي هرقل لارو ايليا تا ده ابن النازور خالته وكر ده نازور ده زوه چی کم مشروع پا در علاقه باندی اغوی اصبح یوما خبیث النفس نو دی چی کل سحر را پاسی دو نو دا طبیعت خرابو مزه نو دا چا دا هرقل خونی نو فقالو بعضو بطارقته نو بعضو درباریانو دی هرقل تووی قد استنکرنا حیعتک یعنی ننست ناشنا شکل کیو آغشان نیسن چی مخ کیوی قال ابن الناظور ابن الناظور دا حبر اکی چی وکان هرقل حزاء ينظر فی النجوم هرقل دیر پوہ انسانو او دستورو تب امکتو دستورو دا علمی ازدکلو کتاب التوحید کی دستورو مسئلتی رشیو وکنو سو خلاصی سو دستورو علم پا سو قسم دا دوا یو جائز دے او کلنا کل واجب کی دے مشیر یو حرام دے شرک دے او کل شرک اکبری کر شرک اصغری تفصیل لیا غدر سنو تبیا واپش خواہ ہرقل پو سڑو دی سطورو تب امکتو فقال لهم حین سألوہو نو کل چی دوی تی تپوسو کو چی ننت آغش هننو دولت جواب ورکو چی اینی رأیت اللیلة حین نظرت فی النجوم ملک الختان قد ظهر ما چی دشپی دستورو توکتو نوومی لیدو او معلوم مکنه دا خبره چی آغا باچا رخ کار شویده چی آغا ملک الختان ده دا آغا خلکو باچا بی او مشر بی چی آغوی ختنه کئی ختنه مراد یعنی منجو دا سنت کولو آئیو دا مسئلی با بخبل باب کی با تفصیلی ریزی فمن یختتن من هذه الامه متقوسیو کئی درباریانونا وی پنن سبا وقت کی سوک دا ختنه کئی دا چا پا شرید که دا مسئلی شتی جنه با سنت کئی قالو اغوتی لیسا یختتنو الا الیهود یهود ختنه کئی دا فائدہ پا یهودو کم گره ختنه شتی فلا یهمنک شأنهم درباریانو تو مر دا او خبر وڑا خبر یهودو تو گره وکارتے ہو وکتب الى مدائن ملکک سمر جستا باچائی دا سمر خارون استا باچائی کیلی اگر طولو تو ختون ولے گا فیقتلو من فیهم من الیهود نو چی سمر یهود پا دا غال اقو کی اسی گی نو طول بسکی ملبه کی نو استادا یرا بختمش فبینما هم على امرهم دوی دقشانو با دی خبرکی لگیو اتیه هرقل برجل ارسل به ملک غسان یو سڑے پا دا غٹیم کی پا هرقل بسی راوستیشو
چې دا غسان بچا را لګره یخبر عن خبر رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر ورکو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې یعنی غسان د چا خبره کوله د پیغمبر او دا خبره راولي ګل چاته هرقل ته فلما استخبره هرقل قال اذهبوا فانظروا امختتن هو ام لا کله چې دا سړی راوستی شو او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې خبرې کولې او دا سړی راولېږو غسان نو هرقل چې کله دا خبرې واوري چې دی دغه پیغمبر خبرې کوي نو دې ملګرو ته وي لاړ شي وګوري چې دې سنت شوی دی که نه فحدثوه انه مختتن نو هغو ته ووي چې او اهو سنت کړی شوی دی وسأله عن العرب د عربو تپوسې ته وکړو فقال هم یختتنون هغو ته هغو ټول هم ختنه کوي فقال هرقل نو هرقل وي هذا ملك هذه الامه قد ظهر يا هذا ملك هذه الامه قد ظهر دا د دې امت باچا دی چې په دې امت باندې به بادشاهي کوي راښکاره شو دا یې نښه ده وایي ګوره دومره دې خبر دی ښه او دومره دې پوهه دی خو ما تاسو سره کسات مخکې وي چې مشرانو ته حق قبلول سي ګران وي ښه ثم كتب هرقل الى صاحب له برومیه با هرقل خپل یو ملګري ته خط ولیکو وكان نظيره في العلم او دا ملګری د ده په شان پوه انسان و په علم کې د ده په شان وسار هرقل الى حمص او هرقل لاړو کوم ښار ته حمص ښار ته دم شام کې دی فلم يرمي حمص حتى اتاه كتاب من صاحبه لا وته نو یا لا یا رسیدلی نو تر دې چې ګوري نو کتاب د هغه د ملګري واپس هم جواب راغی هده چې ورته خط لیږلی و هغه جواب راویلیږو ښه کتاب کې څه دي يوافق رأيه هرقل على خروج النبي صلى الله عليه وسلم وأنه نبي هرقل تيوي قرى غم ديرو خيارو هرقل تيوي وي تچي كما خبره كيد دي إنسان مبارك جزان تا پیغمبر وي زم دق خبره كوم ودا سره پرشتيا دا الله پیغمبر دي غم القري وتم دوي فأذن هرقل لعظماء الروم في دسكرة له بحمص نهرقل دي سلوكو چه سمر مشارانو در روم وزيرانو درباريانو اگر طولي پا يو دسكرة كرا جمع کرو او دسكرة محل تاوي دا دا يو بنگلا و محل و غط پا حمص علاقه كي دا طولي را جمع کرو سمع گنا جوڑا شودن زكي چه طول روم مشاران ثم امر بابوابها فغلقت امر يوكو دروازي طولي بندي شوي د دې محل او بنگلې غ دروازې ټولې سکړې هغه بندې کړې ثم طلع بیا راښکاره شو او دی وته وي یا معشر الروم اے د روم ټولګیا اے رومیانو هل لکم فی الفلاح والرشد تاسو غواړئ کامیابي او کنه وان یثبت ملککم او تاسو دا غواړئ کنه چې بچایي پاتې شي فتبايعوا هذا النبي مددي پیغمبر سره بیعتو کوي په دې ایمان راوړی کته سوس غواړي کامیابی غواړي او که د دې بچایي پاتې کېد غواړي د دې پیغمبر تابعداري وکي ګوره نصرانی ته پته لري چې کامیابی د دې پیغمبر په تابعداري کې ده او نن سبا دې ډیر مسلمانان دي چې لا په دې خبره نه دي رسیدلي چې دې پیغمبر تابعداري چې څومره مضبوطه کې کامیابی وي نو دې د فلان او د علان په خبرو پسې روان دی د چې دا خبره وکړه فحاصوا حيصه حمر الوحش الى الابواب اغوی چې کړې د دې اوازونه راوېستو د دې هنیدو لکه زنګلي خرج هنیږي شور وا د سوې په ګړوډو سره شو ته دا خبرې کې او د خروب شانې ودانګل په دروازو باندې چې مونږ وزو ستا خبره د سره منونه فوجدوها قد غلقت دروازې هغه څه کړې بندې کړې فلما رآه رقل نفرتهم وأيس من الإيمان
هرقل چې کله د دوی نه نفرت ولید د دې خبرې سره او د غوی د ایمان درولونه نه امید شو قال ردوهم علی و دخلك واپس را جمع کی رہے ولی خلق را واست ورته وی د تو کیری انی قلت مقالتی انفا اختبر بها شدتکم علی دینکم مړوی خبره خو پورا وری کنه ما خود خبر ته واست په دیو کړه چې ستاسو د ایمان می چک کو چې تاسو په خپل دین باندې مضبوط یې او کنه فقد رأيت نزبوشم چې خد دین دار خلک دې سخ خلک په خپل دین کې فسجدوا له نو طول او سجده ولګونه ورضوا عنه طول دا غن راضی شو ماته ستوي کړي چې مشرانو ته حق قبل ول سدي ګراندي په منځ کې دیوالونه د چې اوس کمزور غریب سړی یو سړی چا به څه کو او دا خبره ته معلومه وي تل به ایمان بره وړه او دا دومره غټ سړی دی چې د روم مشر دی او دا ټو خلک خلاف کیږي نو دا غوی د یری نه ایمان قبول نکو وی فکان ذالک آخر شأن هرقل نو دا هرقل هم دق آخرنی قصه وه او په دق دین باندې مړ و څومره بدبخت انسان بعض روایتونو کې راځي وي دا خط بیا د سرو زرو په یو ډبي کې بند کړه دومره قدر به یې کودلی هغه خط یې د سرو زرو په ډبي کې بند کړه و بیا دا حدیث دی په دې باب کې او مقصد دلته څه دی دلته راوړو چې هغه کوم صفات چې په هغه انسان کې چې الله ورته وحي کوي دغې نه بعد د کتاب الایمان د ایمان مسله راوړي سوال ځل کې راشي چې د وحي نه بعد د ایمان مسله راوړي ولې نو وحي په دې ماول راوړه موږ دا خبر ذکر کړی و چې دین بنا دی په وحي باندې نو چې وحي نه نو دین د کوم ځای نه راځي نو چې د وحي مسله واضحه شوه اوس تا ته وي راځه بنیادي مسلې له او هغه څه دی ایمان دی توحید عقیده ده نو ځکه کتاب راوړو کتاب الایمان او د کتاب او د باب تعریف د مخکې تیر شوی دی کومه مسله چې تیره شي هغه به زه قطعا بیا نه ذکر کوم ځکه چې دومره غټ کتاب او د هغې دوره او بیا بهګ هره خبره تکرار خبره ښه اوږده شي باب الایمان باب په بیان د ایمان کې وقول النبي صلی الله علیه وسلم او وینا د پیغمبر بنی الاسلام علی خمس اسلام بنا دی ولاړ دی په څو خبرو باندې په پنځه خبرو باندې دا حدیث متفصیلا راځي هلته به دې بیا تفصیل کوم وهو قول وفعل او ایمان چې دی دا وینا ده او دا فعل دی عمل کول دی ويزيد وينقص او کمیږي او زیاتیږي ها اول دا خبره ساتي چې ایمان څه ته وایي د ایمان تعریف ته په لغت کې تصدیق یو خبر رښتیا ګڼل او بعضو اقرار کول لکه کله چې یوسف علیه السلام رونو نه بنیامین پاتې شو یوسف علیه السلام ته پاتې کو او به چې هغه په پلار پسې راړو نو ورته وي وما انت بمؤمن لنا یا په واقعه د دغه کې د یوسف علیه السلام چې کله کوی ته گزار کو هغه کمی سره وي شرم خوړلې پلاری پی د مخ کې یې راوا نو دی او ته و ما انت بمؤمن لنا او ته رښتینه نه رښتینه نه غړي زمون د خبره نو دی مؤمن نو د ایمان لغوي معنی څه ده د یو خبرې تصدیق کول یعنی زمون د ایمان د پیغمبر مطلب څه دی د پیغمبر تصدیق کول چې او دی رښتیا وای د الله تصدیق کول دې ایمان وای بیا دلته دا خبره ذکر کړې ده چې ایمان ډیری ایمان قول او فعل دی ایمان څه دی قول او فعل او دا مسلې ډېرې اهمې دي یادې کې خاص صحیح ځکه چې دا د ایمان مسلې دي عقیدې سره تعلق ساتي ایمان وی وینا ده او ایمان څه دی فعل دی عمل دی دوه خبرې دي خباز علماء تفصیل دي سي کوي وی ایمان عقیده ده او وینا ده او فعل ده
امام بخاري دلته وينادى وفعل لي شنو يجي ده سنج نقوله وينادى دزله او فعل ده دزله او وينادى دجبي او فعل ده دندمونه زبطة سبوكوم ان شاء الله وينادى دزله او عمل دزله سنجا عقيدة ساتل بالله باندي وبيغمبر باني إيمان رولو دا وينا دا دزلا دا وينا دا سدا دزلا دا خا حياة توكل يرا دا بكم زيكي بزلكي دي سنور دير عبادات تي نو دا عمل دزلا شو نو بزلكي وينام دا او بزلكي عملهم دي وينام نمراد عقيدة دا او دا عمل نمراد دغا عبادتوني جا دزل سر تعلق ساتي او بيا واضح دا وينا دا جبي او عمل دا اندامونو نو دا دري خبري شو گورا تا آغي بوري او سلي مسلمان نشي جوڑه ده چه سو بوري دا پا زل اقرار نی کرده او پا جبه اقرار نی کرده او پا زل کی عقیده نی ساتلی او پا اندامونو عمل نی کرده لکه باز گمراه فرقوه لسوی وی ایمان دزل دی تصدیق تاوی بس عقیده تاوی او پا خلبان دی زورت نشتی او نا عمل لازم دی دوی دی عقیده مطابق بیاخو فرعون و مسلمان سنگ فرعون مسلمان فرعون خدا اخو دن دا خبر منه لکنه چی رشتی نرب خوال اللہ رزد رو ویم پتوغوتا کنو اتخو پتوغوتا کنو بلکہ اللہ پا قرآن کی مویلی وستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا لو خيمني خذ التكبر دلا سدا خبري دوينك نبي اخو فرعون مسلمان دي زكي عقيده بزلك خشتي كده ودا خبر دي كمزوري بعض ويلي دي وينا بخله بندي كافيري نبي اخو منافقان مسلمان انا اهو يسر الاندام عملهم او دجبي وينا مخصوص سرناو دزل عقیده نو نسی خبر دادا چی ایمان کی دری خبری اهم دی عقیده پا جب باندی اقرار او عمل باندامونو باندی او یا دیسی ویا چی وینا او فعل مسلی دن تفصیل معلوم کی چی یرا سنگ وینا او فعل نورتوایا وینا دجبی او وینا دزل او فعل دزل او فعل داندامونو تسوی پو شوی کنی کنی پوشی جی بے ہوئے ہیں پوشی بے گئے دا دری خبری لازیم تھی دا عقیدی مسئلہ تھا او دا بنا تثابیتی امام بخاری رحمه اللہ دا دلائلونا دا طول دلائل با پدی رہوڑی ویزید وینقص او ایمان دیری یو کمی امام بخاری رد کئی پا بازو گمراہ فرقو باندی چی اغوی ایمان بسیط مرکب ندے ایمان ندیری یو نکمی نو چاچی لا الہ الا اللہ وی محمد رسول اللہ وی نو دا ایمان دی سی دے لکہ سنگ چی دا ابو بکر صدیق ایمان دے او دا ایمان دی سی دے لکہ سنگ چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایمان دے زکر چی ایمان یو شے دے دا دیق حسی نشتی مرکب نمانی نو دا ندیری گی او نا کمی گی نو بیاد دی نتیجہ دا روزی چی دوی داوی وی گناہون ایمان لنقصان نورک نو سمر گناہون چی کے کوا مزیدی ستا ایمان دا غرب شن با غزی و لار دے ایمان بخاری و اینا نا ایمان یزید و ینقص ایمان کمی گی ہم او ایمان دیری گی ہم پا دی من الدلائل قال اللہ تعالی اللہوی لیزدادو ایمان مع ایمانهم چی دیرش ایمان دا دوی سرد ایمان دا دوی و اللہ سوی چی دیرش سرد دیرش ایمان بلکہ دا خو واضح خبر دا من طولی محسوسو واس من چی پلی درس کی ناسیو دا زی بیانو متاسو یوری دا ایمان یوشن کیفیت دی او چی کل پلی درس کی نینو دا ایمان بلشن کیفیت دی او بیا چی اصور زی درس لرا نش دا ایمان کیفیت بیا بلشن دی کل چی تا یو جذباتی تقریر ووری بیان ووری
یا په خوږ आवाज کې تلاوت ووري ایمان کې څه تبدیلی راځي کې راځي نشي زم چې دا خبر دا خلک د دین سره منکر دي وره دوی باندې محسوس کړی دا خبر ها او کله چې یو سړی د بی دینو په مجلس کې کینی نو په ایمان کې فرق راځي کې راځي راځي او چې دیندار په مجلس کې کینی نو ایمان کې فرق راځي کله چې دین کانو سره کینی ایمان یې لري دا وایي دینی خبرې وو چې د بی دینو سره کینی نو ایمانی اکلک سړی رښوی نه غبیا را کمش دلیل پیدا دی یزدادو ایمان مع ایمانی په سوره الفتح کې دا آیت ده دویم دلیل وزیدناهم هدا الله د اصحاب کهف مبارک وي وي موږ غوی له هدایت ډیر کړو نو هدایت هم د ایمان یو عمل له یو ایسه ده نو چې هدایت ډیریږي کمیږي نو ایمان هم ډیریږي کمیږي دا په سوره الکهف کې دا آیت سوره مریم کې دا آیت ته ويزيد الله الذين اهتدوا هدا او کوم خلکو له چې الله هدایت ورکړي ده الله ورته ډیری هدایت نو مطلب دا شو چې الله ورته ډیری ایمان ایمان ډیری یو کمیږي د ثابت شي مثلا د دغه مولیانو کوم چې دا منهج دی چې ایمان نه ډیریږي او نه کمیږي د دې بس ترجمه د کتابونو هغه پرتی دی نه وي دلته څه ترجمه کوي لیزدادو ایمان ما ایمان چې ایمان ډیر شي نو ترجمه څه کوي وایي چې مضبوط شي ایمان دا وایي دا غلطه ترجمه ده زیادت خو ټول خلک یې مني ها دلته عام عربي کې نه يبغى زیاده زیاده څه ته وایي ډیر ته دا عوام ته خدي په دې زیادت ته کې باندې پوه دي او دا مولیان په دې نه دي پوه وایي چې ایمان مضبوط شي دوی اصل کې منکر دي دین چې ایمان نه ډیریږي او نه کوي نو به دغه ترجمه کوي دا غینه باندې آیت راوړې سورۃ المدثر و یزداد الذین آمنوا ایمانا او چې الله ډیر کې ایمان د مؤمنانو به د سورۃ توبه آیت راوړې دی ایوکم زادته هذه ایمانا کله چې په قران آیتونه نازل شو نو منافقانو به وخندل وی تاسو کې د چا ایمان ډیر کړی دی وای خدلته فائدہ منافقان چې د تپوس کې چې تاسو کې د چا ایمان ډیر کړی دی نو دا غوی ته پته دی چې دوی د عقیده د چې ایمان ډیری ځکه د تپوس وک فاما الذين امنوا فزادتهم ایمان الله ورته وي وی هغه کوم چې ایمان راوړی دا غوی ایمان د قران سره ډیری وقوله جل ذکره او په سوره ال عمران کې د الله وینا فخشوهم فزادهم ایمانا الله ډیر کو ایمان دا وي وقوله تعالى سورة الأحزاب كده الله وينا وما زادهم إلا إيمانا وتسليما أو دير نشو دا غوي مگر إيمانون دير شو دا وزيها يتون دي چه إيمان ها ديري كمي سوال دا دي فدي بان دبوز دا دير زياد دلائل رو دي چه كنن موقع ملو شو دا بازو آو بكي بيان شي أو باز سبا کتاب الایمان کې ټول دغه مسله راوړي چې ایمان وینا ده عقیده ده او فعل له په دې بدلې راوړي او په دې باندې چې ایمان ډیریږي او کمیږي ایمان خو ډیریږي په دې ډیر دلایل دي ایمان کمیږي په دې باندې دلیل کوم ځای کې دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله وی چې خزي کمی دي په عقل کم او په دین کم یو خزر پاسې ده تپوسیو کو عقل کی سنگ کمی دی بیو وما نقصان دینی ها او پا دین کی کمی سرے نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی وی کلی چی پی حیز رائشی نو روجی منی سی او منزوم نکی نو دا دین سرے کمی دی نو مطلب دی چی ایمان کمی دی نو دین دا ثابتو شو چی کمی گی ہون پل دلیل پی والا ہر آغا شے چی دیری گی نو آغا کمی گی دغه وزه ده هر شی چې ډیرواله قبلې نو ده کمیدم قبلې د کوم څه سړې د مزدوري کوي چې پیسې شي ډیر شي خو صرف بډیری ها کمیدم شي او کمیږي نو چې هر شی ډیریږي نو ده کمیږي هم نو چې کله د ایمان ډیرواله ثابت شو نو ده پکې بخپله ثابت شو چې ایمان کمیږي هم ورسره بګنه بيويت والحب في الله والبغض في الله من الإيمان
او د الله د پر محبت او د الله د پر بوس کول د ایمان یو برخه ده. خا د اصل کې دی حدیث ته اشاره کوي چې هغه راځي موږ بار بار بیان کړی دی په درسونو. مقصد د امام د بخاری دلته څه دی؟ هلته یو ایمان ډیریږي کمیږي، بیا دلته دا خبره کوي. نو جواب تا ته دا وایي، وایي د الله د پر محبت کول د چا سره او د الله د پر بغض کول د چا سره دا د ټولو خلکو یو شان دي. نو چې څنګه دا یو شان نه دي، کمیږي ډیریږي، نو دغه شان ایمان کمیږي ډیریږي. ګوره څومره چې ته دیندارې دومره به ستا د دیندارو سره محبت وي د الله دپاره. نو ګوره چې محبت دې ډېر شو نو مطلب دا چې ایمان دې ډېر شوی دی. ښه که تاسو خیال کړی د دې بې دینو خلکو د دیندارو سره بالکل نه لګي، او یا ډېره کمې ورسره لګي. چې کله ګیري والا مجلس ته راشي بیټک ته، یا تبلیغی راشی بیٹکتا، یا یو علم راننه اوزی بیٹکتا، دی خرط موران کی اوزی دا غزینا. و دیزی که محبت نیشتی دا اللہ دا پارا کمزور ہے دے، دلیل لے پا دے بانی چی ایمان کمزور ہے دے، کم شوی دے. نو سنگ چی دغا مسئلہ که تو خلق یو شان ندی دا اللہ دا پارا دوستی و دشمنی، اللہ دا پارا محبت و بغض، دغا شان تو خلق پا ایمان کیم یو شان ندی. داغه ایمان ډیر دی نو ځکه خدای الله لپاره محبت کوي، او دغه ایمان کم دی نو ځکه خدای الله لپاره محبت نشي کولای. اوس ورسی دی ګره امام بخاری ډیر پوه انسان، ډیر ناشنا انسان، او دا خبره هم کړی ده وی د زرو نه زیات علما سره ملاو شویم، د ټولو نه می د ایمان ته پوس کړی دی، نو هر یو جواب را کړی دی چې ایمان عقیدې ته وی، وینا ته وی، عمل ته وی، او ایمان ډیریږي هم او کمیږي. دا د حق پرسو علما او منهج او عقیده ده. الله دې په دې عقیده باندې مونږ د مرګه پورې قایم ساتي. وکتب عمر بن عبد العزیز الى عدی بن عدی. عمر بن عبد العزیز رحمه الله د دې سنه تذکره مخکې شوې وه، پنځم خلیفه، او دې د عمر بن خطاب رضی الله عنه خپل ولوم دی. الى عدی بن عدی، عدی بن عدی دی یو عالم او تابعي، او هغه ته دا خط لیکلو: ان للايمان فرائض وشرائع وحدودا وسننا. يقينا په ایمان کې فرضونه دي، فرض کارونه دي، وشرائع او د ایمان اعمال دي، عمل بکې، وحدودا او حدود دي چې دا غینه به نه وړي، وسننا او سنت پکې دي، هغه کارونه پکې مشي چې هغه سنت دي. فمن استكملها استكمل الايمان. تجد كارون پورو کړو ایمانی پوره شو، ومن لم يستكملها لم يستكمل الايمان، او تجد پوره نکړو ایمانی پوره نشو. دي زه امام بخاری سره ثابت اور وای، ها ایمان ډیری او کمی یو دای تیم ثابت کړ چې ایمان ګوره صرف د زړه عقیده او د جبې وینا نه ده، ایمان عمل له وې سی وې وی د ایمان د پر فرایز دي، شرایع دي، اعمال دي، حدود دي، سنت دي، د ټول اعمال دي. کنه نو ایمان صرف د نه چې د بخله باندې او په زړه عقیده ساتي او عمل نه کوي. دوه خبرې دي چې ثابت شوې د عمر بن عبد العزيز رحمه الله دی قول نه بيدوي. فان عائش کزه چې د ژوندې پاتې شوم، فسأبینها لکم حتى تعملوا بها. نو خډی وضاحت به د زه تاسو ته هرې مسلې تفصیلا کوم. دلته خو اجمالا خبره عمر بن عبد العزیز عدی ته وکړه چې د ایمان فرضونه دي او شرایع دي او حدود دي او سنت دي، خو واضح کړو د چا کم کم دي نه. وی که چېرته الله عمر راکړو نو په موقع سره به دغه تفصیلا بیان کړو. وإن أمت فما أنا على صحبتكم بحريص. أو كثرت مرشم نستاسو دمل گرتیام دمر سیر اسناک نیمه کم مرشم یو مرشم کم تاسو دې سوچت خلګی چی مرګرتیا د سره کومه دینا شنا خبر وکړ. یعنی مطلب چې خپه دی هغه او غصه دی. وجه سده وجه داده چې عمر بن عبد العزيز رحمه الله چې کوم وخت خلیفہ شو د دغه نو مخکې دی فتنو خزور نیولې د صحابه کرام په منځ کې هغه اختلافات راغلي او جنګونه راغلي. د عثمان رضی الله عنه مسله، بیا د علي بن ابي طالب مسله، بیا د حسن خبر، بیا د حسین مسله، بیا د معاویه، بیا د یزید، او ټولې خبرې روانې. نو دا خلک په دې فتنو کې ورننوتي او نو دې ته تنګ شوی و، خفه و دا وینه.
وی کپاتی شوم بینو میں دو کپاتی نشو بنو زیخ پل کار کوئی جسے دو میرا سناک نیم استاسو بیر دا دیسی کی چکل استازی او علیمی از اون پا دیکی تجربہ دا چی کم سرے حرسناک نئی دے دین او پا گناونو کی واقعی او پا نافرمانیانو کی او سرے وقت نسیتو کی عام وی بیا بیت بیان کم او کب موقع ملو نشو نستاد کم او حردازی شو اخدازی مدلتا مطلب دا دے چی یعنی استاسو سمال گرتے زمی رسناک نئیم خو کپاتی شم بیرتا بیانو ثابت اول تی دا غواری امام بخاری رحمه اللہ چی ایمان دیری گی و کمی گی او ایمان کی عمل امدن نداخل لے وقال ابراہیم اویلو ابراہیم ابراہیم سوکتے ابراہیم علیہ السلام پلار نمی سو عزر ولیکن لیتمئن قلبی چی اللہ دزلی اتمنان مسیشی خدیرش دا سورة البقرة کہتے چکل ابراہیم علیہ السلام اللہ تو یا اللہ ما تا اوخایا کیف تحیی الموت تا مڑی سنگ رجون دیکھا اللہ تو ایمان لبینشتیک نا ایمان مشتی اللہ ولیکن لیتمئین قلبی چلا ایمان میں خدیرش دا دی نیکان و خلق و طریقہ دا چی دوی دی ایمان دا دیر اول کوشش کے نوگر دیزی نے ثابت تکڑا چی ایمان دیری کمیگی وقال معاذ او کلی ودا خبر معاذ معاذ بن جبل تی مراد رضی اللہ عنہ داغ صحابی دی ورزبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا معاذ انی احبک و معاذ تاثر دیجت محبت کو او داغ صحابی دی چید قیامت پا ورزبت دی دا امت دی علمون مخ کی ولاری طول مشر بی او داغ صحابی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زما پا امت کی چی حلال و حرام دیر سوک پی جنی ناغ سوک دی اغا معاذ بن جبل دی او معاذ بن جبل چی کلا ملکی دو نو پا دری خبرو پسی جللی یوی پا دی مجلس پسی جللی دا موتا چی بگی ناسی دی مجلس قدرو کئی گوری یو روز با دا مجلس نی او یا با زنیم او یا با تنی خو که هر سنونو دیر ارمان با پسی بکی که مجلس نو دا اللہ دی دا مجلسون قائم و دائم لری کنونو بیو پسی ارمان دیرو گی جرا تو گورا در سنو بخاری ویلے که دو تفسیرو سیرتو مشکاتو ریاض صالحینو سوال جوابو غٹے خبری روانی ویدہ دین منگ پاکی کیے ننا سننا غم اجلس نیشتی او یا بتنے قبر اللہ ودیوی سی بیا برمانونہ کیا چی اگر دین بینے دو دے جنت باقی چیوی زبکی نو امناس او یا بزنے او یا ببل علیم نیچی اگر ہے را اگر پلانے علیم وونو منت نیجدے و منت سرخواکے و منت سیز دکڑے وینو سور بخواوی ننا غم نیشتی دا دی مجالس و قدر کوئی معاذ بن جبل دا خبر کرو اجلس بنا نؤمن ساعة ملگری تاوی رازه چی کینو سوخ چی ایمان دیر کو و ترجمه خود دی دیسی دا چی رازه چی کینو سوخ چی ایمان رو دو ولی معاذ بن جبل کافر سو مسلمان نتیجه درو تا چراش چی کینو چی ایمان دیر کو کردام دن اکانو خلکو طریقہ دا پا دی مجالیسو بس ہے جلیل و جبیہ دلتا بیاقا مجلس بیانے پا دی سی مجالیسو کی کینا چی ایمان ورسنا دیری گی وغدا مجالیس تا علم و دا علماء و دن اکانو خلکو راشوی لکسا دی کینا چی ایمان دیرش خواہ وقال ابن مسعود او ابن مسعود تا خبر کرد ابن مسعود سوکتے عبداللہ ابن مسعود او چت صحابی او شپگم انسان دے چی اسلامی قبول کرے یعنی پا دی طول مسلمانانو کی دا سوی مسلمان دے شپگم او دتا ویلکی گی صاحب السواکی والنعلین دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیزار او مسواک پر دسر و دا اگر پیزار پترخ کنی ویلو کم دیگی چی بے او اسطو بیچی کنزی که پخپو کول یا بیوتا مخی تکیه خود
د خاص شاګرد مطلب مسواک به د رسول زمزان سره ګرځو چې کله به د استعمال وخت راغلی ته معلوم وي چې دلته استعمالي بس مسواک به ولو ورکو ډېر اوچت علم ول الله ورکړه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث کوي وایي که څوک قرآن داسې ویل غواړي لکه څنګه چې جبریل ماته اورولی دی نو هغه دې زده کړي د عبدالله بن مسعود نه قرآن دی بالکل هغه شان قرآن وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یو ورځ ویي قرآن وایي لکه واورم یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قرت دومره خوښ وي چې ده ته یې وایي ګوره نازل شوی به پیغمبر دی او وایي ده ته یې لږ ووایي چې زه واورم دومره اوچت انسان دی وایي الیقین الایمان کله یقین خو وایي پوره ایمان دی د یقین سره ایمان پوره کیږي او دا وینا پوره دي چې الصبر نصف الایمان صبر نیم ایمان دی او یقین پوره ایمان دی. ثابتول څه غواړي امام بخاری د دینه ایمان ډیری او کمی چې یو شی کله راغې یعنی ټول ایمان دی نو دا دسم کې دی چې کم شي نیم شي دریمه درجه کې سلورم ویسه کې دسم کې دی شي اول چې سو صبر نصف الایمان صبر نیم ایمان دی او یقین په الله باندې مضبوط یقین او ایمان دا خو پوره ایمان دی الذي مضبوط يقين من تنسبك. وقال ابن عمر او ده عمر زويوي ده سوقتي عبد الله بن عمر رضي الله عنه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ندير زيت حديثنا انا نقل كلي او سخ هرسناك ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بتابداري كي سخت تابداري بده ده پیغمبر كون ترديچي په کوم ځای کې پیغمبر او د سماتې کړو د په سفر کېلته او د سماتې کو په کوم ځای کې چې شپه تیر کړې د شپه مال ته تیر وله او اکثر به رسول صلی الله علیه وسلم په جمعات کې پروت کور ته هم نه تو اکثر به په جمعات کې پروت وس ځکه بعض حدیثونه کې راغلي چې دغه خبره کوي چې په جمعات کې وما شپه مې کړې و نو کور ته نه تو او د عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه چې انسان زوی او د خور حفصه پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې و دوا نو څومره د اوچتو خلکو په منځ کې دی راګیرو نو په جمعات کې به دې پروتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه علم زده کو اگر که ابو هريره رضی الله عنه ته دې نه رسي په روایتو کې هغه ډېر زیات روایت نقل کړي دي خو دې په هغه صحابه کرامو کې دي چې زیات روایت نقل کړي دي. دی وایي لا يبلغ العبد حقيقه التقوى حتى يدع ما حاك في الصدر یو سړی د تقوا او د ایمان حقیقت ته دا وخت پوری نشي رسیدلی تر دې چې هغه سه نه پرې خو دي چې د په زړه کې شک جوړي او په زړه کې شک جوړي سره هغه ګناونه دي. حدیث کې سره دي الاثم ما حاك في نفسك وكرهت ان يطلع عليه الناس ګنا ستو پیغمبر تعریف کړي وي ګنا هغه د چې ضمیر ته دنه ټکې چې راکار دي غلط دي او خلق تر اخکار کولی بد غنی د ګنا ده نو دیزی کو سو وی کته دی چې تداوی چې زړه تقوا غ حقیقت ته ورسم کمال ته ورسم نو ګناونه به پری دی د دین څه ثابت ور وړي نه ها ګنا سره ایمان کمیږي رد په هغه خلق باندې چې وی وی ایمان له ګنا نقصان نه ورکړي دلته ثابت کړی چې نه ګناه خو ایمان له نقصان ورکوي د ګناه سره ایمان کمی د دوه دینه بعد چې کوم آثار دي د ابو وقال مجاهد ویل دی امام مجاهد د تابعی د مشهور مفسر دی وی شرع لکم من الدین ما وصى به نوح غایت په سورت الشورى تفسیر کړه اوصیناک یا محمد و ایاه دینا واحدا مطلب دې دا دی شرع لکم من الدین چې اے پیغمبره ما ته هغه دین در لېږلې دی کوم دین چې ما نوح علیه السلام ته لېږلې او بیا ورسنو پیغمبرانو ته یعنی امام بخاری ویل غواړي وایي دا کوم عقیده چې ما بیان کړه چې ایمان ډیریږي او کمیږي او ایمان قول او فعل او عقیده ده دا دقه دین د نوح علیه السلام دین او دقه دین او دقه عقیده د ټولو پیغمبرانو
وقال ابن عباس شرعة ومنهاجا، أو عبد الله بن عباس تدي مبارك ولدي لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، اللو جب تاسو كم إذا هر أمة تباري أو طريقة ولا رجوع لكلي ده نو إذا دي مطلب ده سبيلا وسنة لا رو طريقة سمطلب شوي دي يعني بنيات دلتا إمام بخاري ده عبد الله بن عباس تقول ولي رو تفسير ويكسوك دلتا دوي چه دلتا خلوي چه ده هر يو ده پارزان لشريعت ته نو څنګه ته چې دین ټول یو نو دا دوه نه چې جمع کې نتیجه در وته چې بنیاد عقیده د ټول یو وا ها په احکام کې بازو زینو کې سو اختلاف نو د هر امت پر ځان له مسلې وي خو یې په دین کې عقیده کې اختلاف نه عقیده د ټول سو یو شان وا په دې باندې به اکتفا وکړو او حاصل دا شو چې ایمان لغت کې څه ته وي اقرار او تصدیق او ډیریږي او کمیږي او ایمان څه ته وایي قول او فعل قول او فعل قول او فعل تفسیر وکړه په ژبه وینا نو د زړه قیصرې دې چېرته وړه قول په زړه باندې وینا د زړه د عقیده د یو قسمه د زړه وینا ده او وینا په جبه او فعل اندامونو باندې او په زړه کې په زړه کې فعل څه دی لکه الله باندې توکل د الله نه یره الله سره محبت د عمل دی د زړه او که داسې وایي دغه عبارت خو بیا ډېر اسان دی چې ایمان وینا د ژبې ده اقرار د ژبې دی او عقیده او تصدیق د زړه دی او عمل دی په سمانی باندې مونږ باندې او کمیږي د ګناونو سره او ډیریږي د عبادتونو سره او د نیک عملونو سره دا خلاصه شو ان شاء الله سبب باقی تفصیل دی باب کې بیانو الله سبحانه وتعالى دې مونږ ټول ته هغه اوچت ایمانونه یې الله مونږ ته نصیب کی او الله سبحانه وتعالى دې منګه د تقوا غ حقیقت ته ورسې کوم چې عبد الله بن عمر رضی الله عنه ذکر کړو او الله سبحانه وتعالى منګه د امام بخاری په دې کتاب باندې پوه کی هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.